د سوات او بونیر خصوصا د بونیر چې کوم سیلاب راغلی دی کومه سانحې شوي دي د هغې په حوالې سره شعرونه دي نظم دی د هغې نه مخکې پخوانی شعر مې دی خو په هغې کې به لږ بدلون وکړم چې ډک دریابونه په ما وچ شي چې له تندې مرمه ډک دریابونه په ما وچ شي چې له تندې مرمه چې پې غر کېږم نو د عمر وچ خوړونه راشي دا نظم دی چې لکه د جالو یې کورونه په سیلاب لاهو شو لکه د جالو یې کورونه په سیلاب لاهو شو د چا د عمر ارمانونه په سیلاب لاهو شو نه د نادار نه د زردار پکې خیال وساتو خو چوپالونه محلونه په سیلاب لاهو شو چا په دوبۍ او سعودي کې مزدورۍ کړې وې چا په دوبۍ او سعودي کې مزدورۍ کړې وې هغه خوارۍ او محنتونه په سیلاب لاهو شو نه د پښتو او نه د دین د جرګې ځای پاتې شو نه د پښتو او نه د دین د جرګې ځای پاتې شو ډېرې حجرې او جوماتونه په سیلاب لاهو شو څوک په ژوندون باندې خوشحاله څوک په ژوند کې تنګ و څوک په ژوندون باندې خوشحاله څوک په ژوند کې تنګ و د چا ښادۍ د چا غمونه په سیلاب لاهو شو د بونیریانو خو د غرونو په شان زړونه و خو د بونیریانو خو د غرونو په شان زړونه و خو د غم د اوښکو سره غرونه په سیلاب لاهو شو ولس یوازې د سیلاب په مړو نه جړېږي ولس یوازې د سیلاب په مړو نه جړېږي خو د وطن ژوندي لاشونه په سیلاب لاهو شو د یو کوره په شلګونو جنازې ووتې د یو کوره په شلګونو جنازې ووتې د وارثانو یې خوبونه په سیلاب لاهو شو د قام د سر سوداګران چې به په کوم کیپ کې وي د قام د سر سوداګران چې به په کوم کیپ کې وي چې بې وجنې نه سرونه په سیلاب لاهو شو قادر نګر او د پیر بابا د سیمې ښکلا قادر نګر او د پیر بابا د سیمې ښکلا زړه راښکودونکي منظرونه په سیلاب لاهو شو قدرت په خپل لاس خپل جوړ کړی ګلستان تالکو قدرت په خپل لاس خپل جوړ کړی ګلستان تالکو د ملکڼ د باغ ګلونه په سیلاب لاهو شو د اولس غم مې په شعرونو کې نور نه ځایږي د ولس غم مې په شعرونو کې نور نه ځایږي اوښکې پې توی شولې لفظونه په سیلاب لاهو شو د فیض د سوات خلکو د سوات په غم کې هم وجړل خو په بونیر باندې زړونه په سیلاب لاهو شو